Assalamu alaikum, welcome to Pashtu Grow. زم ستاسو ورحمان بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ چینل کې به تاسو ته د نت نه د پیسو ګټلو باره کې او د یوټیوب باره کې او نورې د کار ویډیوګانې ملاویږي. نننۍ ویډیو هم د سره د نت نه د پیسو ګټلو باره کې شریک کوم. ډېر اسانه کار دی، تاسو هم د دې نه پیسې ګټلی شئ. ټیک شو، تاسو پوره ویډیو وکتله تاسو به په کار باندې پوه شئ او انشاءالله تاسو به هم بیا پیسې ګټئ. ویډیو پوره وګورئ، په کار باندې ځان پوه کړئ. ښه اسان کار دی، د یو ځای نه کاپي کول دي او بل ځای کې پیسټ کول دي. ټیک شو، صرف دغه کار دی، کاپي کول دي او پیسټ کول دي. ټیک شو، نه پکې څه انویسټمنټ شته، نه پکې پیسې لګول شته، نه پکې نور څه داسې تاسو مطلب څه ګران کار کول دي، صرف کاپي کول دي، پیسټ کول دي. راځئ د لیپټاپ سکرین طرف ته چې کار به څنګه کوو او څنګه به مونږ پیسې ګټو. راځئ دوستانو، د لیپټاپ سکرین طرف ته راغلو. تاسو به دلته کې یو یو براوزر کولاو کړئ. دا کروم براوزر ما کولاو کړو. ټیک شو، دلته کې په دې سرچ بار کې زه ټایپ کوم فایور. ټیک شو، کار ډېر اسان دی، د فایور نه مه یېرېږئ. ځکه تاسو ته زه بار د فایور کار ښیم چې فایور یو ډېر ټرسټفول ویبسایټ دی. په دې باندې په لکونو پیسې ګټي. ټیک شو، او هغه خلکو زموږ په شان خلک کې 2 لاسونه 2 خپې. ټیک شو، څه بل شان خلک نه وي، عام زموږ شان انسانان دي. ټیک شو، تاسو هم دې نه پیسې ګټلی شئ که تاسو کار زده کړو. ټیک شو، که تاسو وایئ چې موږ به دې کې اکاونټ څنګه جوړو، نو یوټیوب ته لاړ شئ، هلته ورکړئ هاو ټو کریټ فایور اکاونټ. تاسو ته به په لکونو ویډیوګانې میلاو شي، هغې کې ویډیو وګورئ. ښه اسانه باندې تاسو به د فایور د اکاونټ جوړول زده کړئ. زه هم په دې باندې ویډیو جوړه کړم په پښتو کې. که تاسو وایئ چې موږ څنګه ګیګ جوړو، نو ګیګ جوړول هم ښه اسان کار دی. یوټیوب کې سرچ کړئ هاو ټو کریټ ګیګ فایور ګیګ، په دې به زه انشاءالله یو ویډیو جوړوم انشاءالله. ټیک شو، نو دلته کې ما په دې سرچ کې بار کې ټایپ کو فایور. زه د فایور دا ویبسایټ کولاوم. ټیک شو، دا ما سره د اولنی چې کوم دی دا fiverr.com دا زه اوپن کوم په دې دویم ټیب کې. ټیک شو، دا ما سره د فایور دا ویبسایټ کولاو شو. دلته کې به تاسو سرچ کوئ، تاسو څه هم سرچ کوئ، کو هغه د ګرافیک حوالې سره دي، کو هغه د ګیمینګ حوالې سره، چې تاسو مطلب څه کار دلته کې غواړئ چې زه دا کار دلته کې سرچ کړم، تاسو دلته کې سرچ کولی شئ. زه فرض کړم دلته کې یو کار سرچ کوم چې هغې ته وایي menue design. ټیک شو، دلته کې ما سرچ کړو په فایور کې menue design. دا وګورئ چې دا ما سره په menue design کې 5930 چې کوم دی هغه خلکو ما سره دې کې لوډ شول. مطلب دا چې 5930 کسانو ګیګ زه په دې فایور کې په menue designing باندې هغه شته. ټیک شو، دې مطلب دا دی چې دا چې کوم ټاپک دی د menue ډیزاین والا، دا لکه دا چې هېڅ کسان نه دي. ټیک شو، لکه دا په دې باندې تاسو ښه ښکلی رینک کولی شئ. که تاسو په دې باندې کار شروع کړو، تاسو ته به انشاءالله ښه ښکلی په فایور کې آرډر راځي، تاسو به پیسې ګټئ. اوس دا menue ډیزاین وایي څه شي ته، او دا به څنګه جوړو، په دې اصل پوه کوم. ټیک شو، دلته دا وګورئ د اولنی چې کوم کس دی په ټاپ باندې لیول 2 سیلر دی. ټیک شو، I will design a static TV screen menu or digital menu. ټیک شو، تاسو به menue پیژنئ. تاسو کله هم یو هوټل ته لاړ شئ، ټیک شو، هلته تاسو ته یو menue پیش شي، په هغې کې د هغې د ډیشز کوم دکانې دي، کوم خوراکونه دي، د هغې تصویران او د هغې پرایس او د هغې چې کوم دی نومونه هغې کې ورکړي. ټیک شو، دغه menue به تاسو ډیزاین کوئ. دا کسانو ته دا څوک دا دې کې یو اوپن کومه کولاومه. دا وګورئ چې دا کس وایي چې زه I will design amazing editable food restaurant menu. نه دا وګورئ، زه به تاسو ته وایي د menue ډیزاین در کومه چې هغه به ایډیټیبل هم وي. مطلب دا چې پای کې تاسو ځان له هم مطلب څه چینجز کول غواړئ،
نو کولی به شئ. دا وګورئ دا سمپل د مینیو ډیزاین دی، دې کې هېڅ ګران نشته دی. دا تاسو هم جوړولی شئ او تاسو هم په دې باندې پیسې ګټلی شئ. ټیک دا وګورئ دا سمپل مینیو ډیزاین دی. اوس به مونږ دا مینیو ډیزاین د کوم ځای نه پیدا کوو؟ دا وګوره دا کسو یو مینیو چې تاسو ډیزاین کوئ د هغې څه قیمت دی؟ تاسو بدله 3462 روپۍ باندې دا یو مینیو ډیزاین کوئ. ټیک شو. دا وګوره پرنټ ریډي 1 پیج تاسو به یو مینیو دا په 3462 باندې ډیزاین کوئ. تاسو هم دا کار کولی شئ، تاسو هم دومره پیسې ګټلی شئ، بلکې تاسو لږ قیمت کې دی تاسو ته به هلک بیا ډېر راځي، تاسو ته به آرډر ډېر راځي. ټیک شو. دا وګوره 13 آرډر ان کیو، دې کې ستا 13 آرډر لا په کیو کې دي، لا پینډینګ کې دي، مطلب دا د سره 13 آرډر دي، دا به 13 آرډر پوره کوي. داسې هم نه ده چې مطلب د دې کار آرډر نه راځي یا دا کار کوي څوک نه، دا کار هلک کوي. ها ټیک شو. خلکو سره پیسې، خلکو سره سکلز نه، تاسو سره به انشاءالله اوس تاسو دا طریقه وښیم چې دا به موږ څنګه ډیزاین کوو. اوس راځو چې د مینیو دا د کوم ځای کې ډیزاین کوو. نو د مینیو ډیزاین لپاره دلته موږ سره یو ډېر غټ پلیټفارم او فری اپکاسټ چې هغې ته وایي کینوا. ټیک شو. تاسو به کولاو کوئ canva.com په ټایپ کوئ، بله په سرچ کې او canva.com تاسو کولاو شي. دلته کې زه په دې سرچ کې ورکوم مینیو ډیزاین، صرف مینیو لیکم. دا وګوره فوډ مینیو، ډرینک مینیو، ویډینګ مینیو، چې تاسو کوم مینیو په دې کې جوړول غواړئ دلته کې به هغه دې کې سرچ کوئ. زه د فوډ مینیو سرچ کوم چې ماته څه راوړي. دا وګورئ چې دا هغه مینیوز دي کوم چې موږ دلته په فایور کې وکتلو. دا وګوره دا همدا مینیوز او دا هلکو په دې کینوا کې جوړئ. دا فری اپکاسټ او فری چې کوم دی ټمپلیټس دي، په دې کې تاسو لږ شانته ایډیټینګ وکړئ، کلر چینج کوئ، دې کې نوم وغیره لږ شان چینج کوئ او په دې فایور کې تاسو لږ آرډر راځي او تاسو هغه کسانو باندې پری مینیو خرڅوئ. ټیک شو. دا وګورئ دا موږ سره مختلفو د مینیو ډیزاینز دي. دا وګورئ پری. ښه تاسو خپل هم تیارولی شئ او که تاسو وایئ چې موږ نشو تیرولی مینیو ډیزاین، نو دا زموږ سره فری مینیو ډیزاینز دي. دا وګورئ په دې کې یو کلیک کوئ، پرس قدم ما یو کلیک کو، کسٹمائز دس ټمپلیټ ما ووهو. زه په دې کې مطلب لږ کار کول غواړم په دې ټمپلیټس کې. دا وګورئ چې دا تاسو زه لږ شانتې رانږدې کوم چې تاسو ته واضح ښکاره شي. دا وګورئ دا زموږ سره څومره ښکلی مینیو ډیزاین دی. دې کې تاسو چې هغوی تاسو نه کسټمر تاسو نه ګاهک په فایور کې تاسو ته آرډر راشي چې تاسو نه هغه څه غواړي، په دې کې تاسو هغه ټایپ کوئ، لیکئ. لکه فرض کړه د هغه د هوټل نوم څه دی، د هغه د رسټورنټ نوم څه دی، تاسو دلته کې هغه نوم واچوئ. دلته کې فاسټ فوډ لکه مطلب پېښور که نه پېښور رسټورنټ ته مطلب تاسو څه نه غواړئ هغه کې واچوئ. د هغه چې کوم مینیو کې چې کوم خوراکونه دي دا وګورئ لکه چیز برګر او د هغې ریټونه او دا هر څه که نه دا په اسانه باندې نه چینج کېږي. دلته کلیک وکړه، دا ډیلیټ کړه، ته پکې بل څه ور اچوې، بل څه پکې واچوه. ټیک شو. په اسانه باندې دلته کې ته ریټ چینج کړې، د دې نه وړاندې داسې دا وګوره دا ما ختم کړو. دلته کې د خپل خوښې مطابق یا تاسو نه کوم ریټ درکول غواړي دې کې هغه ریټ ور واچوه، پاکستاني لکه فی کې آر فار ایگزامپل. ټیک شو. زموږ سره د برګر ریټ دا دی چې 150 دا وګوره ما دلته ولیکو په اسانه باندې، هېڅ دې کې څه ګران نشته دی. دا شي د دې نه لرې کول غواړئ ډیلیټ کړئ، کلر ولا بدلئ، کلیک وکړه، دا کلرز دي کم کلرز ورکړئ. ټیک شو. ډیلیټ کړئ نو بس ډیلیټ بټن ووهه په اسانه باندې. ټیک شو. دې نه یو خوا نه بل خوا وړئ، داسې کلیک کړه ډبل او داسې وړئ راوړی شي. ټیک شو. دا په اسانه باندې دا چمچ دي دا دې نه ډیلیټ کړئ، دا وګوره ډیلیټ ووهه. ټیک شو. کلر چینج کړئ، دې کې دا کلرز دي زموږ سره چې ته کوم کلر وکول غواړې دې نه کلر چینج کېږي. مختلف دې کې تاسو چینجز کولی شئ د خپلې خوښې مطابق.
اوس په دا کوم ځای نه سیو کوو تاسو ته مخکې ما طریقه ښودلې وه د سیو کولو دا شیر ته به راشئ دې کې به لاندې دا ډاونلوډ ووهئ دا زما سره مختلف فایلز دي چې په کوم فایل کې ته سیو کول غواړئ ټیک شو زه دا ډاونلوډ وخم دا اوس ما سره سیو کېږي په پی ډي اف کې دا مینیو هم پکې څه ډیزاین کړي دي خو ما تاسو ته صرف طریقه وښودله چې موږ داسې مینیو ډیزاین کوو جوړو به او داسې به یې سیو کوو بیا به هلته په فایور کې کسانو له ورکوو او یو موږ له پیسې راکړي ټیک شو تاسو ته مخکې ما ووي چې فایور کې به څنګه اکاونټ جوړئ څنګه به پای کې ګیګ جوړئ نو هغه اسانه طریقه ده په یوټیوب کې سرچ کوئ هاو ټو کریټ فایور اکاونټ او بیا هاو ټو کریټ فایور ګیګز ټیک شو په دې به انشاءالله زه ویډیو جوړوم مخامخه دا ما سره وګوره دا ما سره هماغه مینیو چې کوم دی هغه ما سره خپلې فایل کې سیو شو ټیک شو دا وګورئ نو ښه اسان کار دی هېڅ څه ګران کار نه دی تاسو ته ما باقاعده پروف وښودل دا ثبوت دی دا وګورئ دا کسان د مینیو ډیزاین کوي مینیو افر کوي او د هغې په زرګونو روپۍ اخلي د یو مینیو او د کوم ځای نه جوړئ همدغه کینوا نه جوړئ او تاسو له درکوي دا کار تاسو هم کولی شئ تاسو هم انسانان یې ټیک شو الله پاک ته دماغ درکړي دي په فلمونو کې او په ګیمونو کې دماغ جنګوئ نو په دې کې وجنګوئ دې کې ټایم صرف کوئ نو تاسو به انشاءالله هم دې نه پیسې ګټئ امید دی تاسو په ویډیو خوښ شوي ویډیو به پوه شوي ملاویږو به انشاءالله د یو نوې د کار ویډیو سره د هغې پورې د الله په امان